چې د جبر نه باغي د انقلاب سړی دی نمري، د وخت د گزارونو د جواب سړی دی نمري، د کرکې ګناهګار دی د دنیا له مخه ورک شي، د مینې او د امن د ثواب سړی دی نمري، او د خدای نه ورله خیر غواړه وطن ته چې د خیر وي، د هیڅ چا د حجرې او د محراب سړی دی نمري، د خدای نه ورله خیر غواړه وطن ته چې د خیر وي، د هیڅ چا د حجرې او د محراب سړی دی نمري، د وخت توره بلا چې د سندرې په زور وجني، د وخت توره بلا چې د سندرې په زور وجني، د ژوند ټپه چې وایي د رباب سړی دی نمري، او د علم دښمنان که په لار کېږي که مړه کېږي، خو خدای د قلم او د کتاب سړی دی نمري. منظوم خبرې پرېږده څه مطلب پکې پکار دی، منظوم خبرې پرېږده څه مطلب پکې پکار دی، منزل ته رسېدلې لار طلب پکې پکار دی، یوازې دې په ژبه په غاښونو باندې نه شي، ماشومه دې لهجه د شکر لب پکې پکار دی. داستان د مینې هم قصې مې کړلې جباړې وته، د خولې خبرې ښکارېدلې مې پیشاړې وته، ژبه لمده مې خپل لبانو باندې راښکاږل او لوږې پستې مې کړلې چاودې شونډې تراړې وته، خوله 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 یې په خوله کې چې په خوله شوه راکړه، وړې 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 سلګۍ وکړې راغاړې وته. په دې خبره دا زمانه خفه شوې وه چې یو د هجران بل د پنجاب ګرمي ولاړې وته، ما په کلونو انتظار د راتلو کړی و، زړه مې میدان و خو راتله کله لوبغاړې وته، سترګې په لار زه د خپل یار غم کې بیمار ومه، خو سر په زنګون نه ژوند مې تېر کړو د ولاړې وته، ما ته یې روغ غوندې ویل پر هره داسې ښکاري، د لاسو نښو ته مې اوس هم ګورې جاړې وته. تا چې رخصت واغستو شوم لکه د شپې په شان دی، تا چې رخصت واغستو شوم لکه د شپې په شانې، دا هم خاموش وي او زه هم شوم د دې په شانې، او لوري د مور په رنګ کې رنګ لکه چې بیا وړه شي، لوري د مور په رنګ کې رنګ لکه چې بیا وړه شي، سترګې او پوزه یې بیخي دي د هغې په شان دی. مننه. او ته چې په ما باندې مین یې دومره دا ولې ناصب، ته چې په ما باندې مین یې دومره دا ولې تپوس یې وکړو څومره ګران د فلسفې په شانې، او یو څو مړه شوي ارمانونه، یو څو مړه شوي ارمانونه ساختلي بوټي، یو څو مړه شوي ارمانونه ساختلي بوټي، زما د زړه حالت هم سم د هدیرې په شان دی. مننه. او که هېرولي چېرته وغواړم ناکامه به یم، که هېرولي چېرته وغواړم ناکامه به یم، یا دې هر وخت زما سره وي د سایې په شانې، او چې یو نظر تا ته در وګوري خمار شي سړی، چې یو نظر تا ته در وګوري خمار شي سړی، سترګې دې دواړه دي ساقي د میخانې په شانې، چې یو نظر تا ته در وګوري خمار شي سړی، سترګې دې دواړه دي ساقي د میخانې په شانې، د ژوند سفر به درته ګران پرېوځي واوره موسی، د ژوند سفر به درته ګران پرېوځي واوره موسی، زړه ګرځوي که نن سبا د آینې په شانې. دلته ژوند لویه خواري د کلیواله، دلته ژوند لویه خواري د کلیواله، په دې ښار کې ځانځاني د کلیواله، دلته ژوند لویه خواري د کلیواله، په دې ښار کې ځانځاني د کلیواله، او د شرابو ګوټ منمه چې آرام دی، د شرابو ګوټ منمه چې آرام دی، خو زما څه مجبوري د کلیواله. مننه. مننه. د شرابو ګوټ منمه چې آرام دی، خو زما څه مجبوري د کلیواله، او هر یو سوال تر اسمانه پورې رسی، هر یو سوال تر اسمانه پورې رسی، چې په چا کې عاجزي د کلیواله. مننه. هر یو سوال تر اسمانه پورې رسی، چې په چا کې عاجزي د کلیواله. مننه. دلته هر څه د ګرانۍ سره په مخ دي، دلته هر څه د ګرانۍ سره په مخ دي، یو د وینو ارزاني د کلیواله. مننه. دلته هر څه د ګرانۍ سره په مخ دي، یو د وینو ارزاني د کلیواله، او د چا یاد را سره مل د نیمه شپه ده، ناصب د چا یاد را سره مل د نیمه شپه ده، هدیره ده خاموشي ده کلیواله، او د خپل حق د پاره غږ کولی نشي، د خپل حق د پاره غږ کولی نشي، دلته دومره بېوسي د کلیواله. مننه. د کمزر خلکو جواب را سره نه وي، د کمزر خلکو جواب را سره نه وي، دا مې لویه کمزوري د کلیواله. مننه. د کمزر خلکو جواب را سره نه وي، دا مې لویه کمزوري د کلیواله، او چرته وګرځه جانان مې را پیدا کړه، چرته وګرځه جانان مې را پیدا کړه، په دې زړه مې ساډوبي د کلیواله. مننه. چرته وګرځه جانان مې را پیدا کړه، په دې زړه مې ساډوبي د کلیواله، چې څه تور در پسې ونه تړي یاره، چې څه تور در پسې ونه تړي یاره، د دې دور دا نیکي د کلیواله.
چې زه تور در پسې ونه تړي یاره د دې دور دا نیکي د کلیواله ارماني ده تاواني د کلیواله دا یان څه زندګي د کلیواله ډېره سوالونه مې راوړي دي جواب چېرته کې ګوره دا زړه مې راډک شوی دی رباب چېرته کې ګوره او ناصب د دې دور مومن جوړېدل ټوکې د کافره د دې دور مومن جوړېدل ټوکې د کافره د هرې ناروانه پس ثواب چېرته کې ګوره مننه د دې دور مومن جوړېدل ټوکې د کافره د هرې ناروانه پس ثواب چېرته کې ګوره او د خپل ځان په پرمختیا باندې څاروی هم ښه پوهېږي د خپل ځان په پرمختیا باندې څاروی هم ښه پوهېږي که قام له څه کول غواړي کتاب چېرته کې ګوره دغه غزل انتخاب چې رویه مې د یار مخې ته ساده ده که مې زر کاله په ژوند کې تجربه ده رویه مې د یار مخې ته ساده ده که مې زر کاله په ژوند کې تجربه ده د دنیا له دې خدایانو مې توبه ده دا دنیا رانه په دې ټکې خفه ده د دنیا مننه د دنیا له دې خدایانو مې توبه ده دا دنیا رانه په دې ټکې خفه ده او ښکلي ښکلي مې د ټول پکې ځای کړي ښکلي ښکلي مې د ټول پکې ځای کړي زما زړه خو هم کعبه ده هم حجره ده ښکلي ښکلي مې د ټول پکې ځای کړي زما زړه خو هم کعبه ده هم حجره ده او د پښتون نصیب مزاج ته مې ته ګوره د پښتون نصیب مزاج ته مې ته ګوره زما هره خوشحالۍ کې حدیثه ده د پښتون نصیب مزاج ته مې ته ګوره زما هره خوشحالۍ کې حدیثه ده او یا عروج او یا زوال به پکې مومې یا عروج او یا زوال به پکې مومې په سجده کې څومره لویه فلسفه ده او په سینه کې مې دننه یې جانانه په سینه کې مې دننه یې جانانه په ظاهره که د غرونو فاصله ده او سرجد یې دغه یو شعر ډالۍ وي شته نه چې دا خو ستا په سر ژوندون کومه یاره دا خو ستا په سر ژوندون کومه یاره بې له تا خو مې ژوندون ته مسله ده دا خو ستا په سر ژوندون کومه یاره بې له تا خو مې ژوندون ته مسله ده او ناصب نور قامونه د اسمان په لور روان دي زمونږ یو بل سره ځمکه کې لانجه ده نور مننه نور قامونه د اسمان په لور روان دي زمونږ یو بل سره ځمکه کې لانجه ده جنگ پرست خلک د دې نه څه خبر دي جنگ پرست خلک د دې نه څه خبر دي چې په امن کې څه خوند دی څه مزه ده جنگ پرست خلک د دې نه څه خبر دي چې په امن کې څه خوند دی څه مزه ده او ګیلې مه کوه یانه لیونیه د بېننګو څه ایمان څه عقیده ده په ماتو زړونو مو خپې کېښودې کعبې له رالو زاهده لنډه لار مو پرېښوده اوږدې له راغلو د حادثو د هړ غرمو چرته غاویره نه شئ د صبر زغم د ونې سوري له دمې له راغلو د تعصب سپي رانه مات شو بند په بند یې مات کړو د بدې ورځې نه چې دې سیمې ته شپې له راغلو اوس چې څو مړه یو تر هغې جنت نه شو لیدی غم د غنم په مخه کړیو توبې له راغلو د ژوند دا شخړې به مو خدای خبر نور چرته رسئ د کوره ووتو بېدره شو کوڅې له راغلو دا جوبل غوس زړونه به لږ چرته ښیګ ونیسي چرته که څوک هم بېغرضه تماشې له راغلو د غم شدت ته فکر نه کوي فتوې لګوي خولې له چې راغلو نو بیا هله مې کدې له راغلو د ژوندانه د جبر اور داسې سېزلي نه یو وار د سکروټو لا تېر نه و چې لمبې له راغلو اوس په اوږو د خنداګانو جړاګانې ګرځو د ژوند په سختو کې یو داسې مرحلې له راغلو مهرباني په ماشومتوب کې ناپوهي وه زلمینتوب لیونتوب په ژوند چې پوه شو وخت تېر و دېرې له راغلو مهرباني سر مهرباني اوس که ګلونه خزان وجني خون یې ستا په غاړه سپرلیا نه راتلې موږ ځکه ګلکدې له راغلو یا خو د ژوند تیارو رټلي یو یا روغ ړانده یو د رڼاګانو په اتڼ کې مړې ډیوې له راغلو او د یو رنګین اختر د ښکلي سباون په خاطر د زړه چاودې زندګۍ د هړ روجې له راغلو ټول دې راوځي او زمونږ د دې دا ژبې پرېکړې په دې کوڅه کې که مونږ چا له هم ګیلې له راغلو د ژوند وینو زمونږ بوټۍ کې څه پرېښودي نه دي چېرته که ځان ته لږ وزګار شو جایزې له راغلو سپي د بازار راپسې ټول لکه عشر له راغلو غم د غنم پسې چې دې سپېره خاریې له راغلو حسرته غږ دی چا د دې کوڅه کې څه لکه و څوک له هیبته په ترپکو دروازې له راغلو سپوږمۍ د ښکلي داغ په مخ یې ګوره سپوږمۍ د ښکلي داغ په مخ یې ګوره خو دا ښکلا
په جهان نشته نوره قدرتي خال او مخ یې داسې ښکلی لکه کعبه ښکلې او ګټه توره پتلو کې په شا ګوري جانان زد کوي او زی اظهار د محبت په شد امت کوي او زی دا دومره کبر ښه نه دی ریباره ورته وایه دا ما سره نه خپل ځان سره بد کوي او زی هېڅکله مې د خولې نه ورته ناویستلي نه دي بیا دا ولې زما د مینې رد کوي او زی لا زه د زوړ غم له اندېښنو وتلی نه یم جانان په ما د نوي غم امت کوي او زی نیمګړي دنیاګۍ نیمګړی ژوند نیمګړي مینه سبا له به افسوس مې په لحد کوي او زی اشنا رانه د بل وطن په لوري مسافر شو دمه به اوس د خپل سوري فقط کوي او زی سواد خانه ستا یادونه لیوني چې کله راشي په ما باندې ناشنا د جبر حد کوي او زی